شیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم په پریویس گروپ کې موږ فن گروپ مکمل کړو سیدا په پریویس لیکچر کې نن برازو موږ بلو د پیراګراف گروپ نه سٹارټ سیدا په پیراګراف گروپس کې موږ سپېله راځي سجی بولټس اینڈ الائنمنٹس نو راځو بولټس اینڈ الائنمنٹس ته وړاندې کیږو سیدا زبل ته فور ایگزامپل لاشم ایکسٹرا انفارمیشن ما راوړل سجی ایکسٹرا انفارمیشن دا مې راوړل که ته غواړې چې مطلب دله بولټس ورکې نو دی ځینې څه کولی شي بولټس ورکولی شي موږ په شارټ کټ کې سره راوړو که ستاسو یاد شي صحیح ده نو دا موږ سره څه شی دي بولټس دي ګورئ وته دا موږ په شارټ کټ کې سکیم راوړو په پریویس لیکچرس وګورئ صحیح ده اولډ لیکچرس کې موږ کیبورډ نه راوړو دنه دا مختلف که تاسو غواړئ چې نه مطلب زه خپل ډیفالټ دی ځینم دا راوړی شي خو څوک زه خپل ډیفالټ غواړم دلته نه راشي چیک پکچر راوړل غواړي مطلب بولټ کې خپل پکچر راوړل غواړي یس ورک آف لاین دلته نه خپل پکچر هم پر اغستی شي صحیح ده که تاسو سره وینو اله ګورئ وته زه راځم فار ایگزامپل زه خپل پکچر راوړل غواړم لوک فار ایگزامپل زه خپل پکچر دا راوړل غواړم کم پکچر راوړم دا یو پکچر راوړم لوک اوکې بکی صحیح ده نو موږ خپل د خوښې څه شی راوړی شو بولټس راوړی شو یا بولټ ورکولی شو صحیح ده دا وګورئ دا صحیح ده که تاسو غواړئ خپل خوښې بولټ ورکوئ نو بولټس هغه هم ورکولی شئ که نه غواړئ واپس دې چیک اخوا کوي نمبرینګ کې غواړئ ګوره دا نمبر دې ځینې راوړی شئ دا دې نه خوښ دا ورکه دا دې نه خوښ دا ورکه ویلي مو شارټ کټ کې سره ایزي دي صحیح ده دلته نن ورکولی شئ صحیح ده دا ملټي لسټ هم ورکولی شئ دنه چیک اخوا کوي دا ملټي لسټ ورکه دا ورکه صحیح ده نو دې ځینې هم تاسو څه شی کولی شئ راوړی شي خپل هم کریټ کولی شي صحیح ده دې ځینې هم راوړی شي دې ځینې هم ملټي لسټ نیو راوړی شي صحیح ده نو ته بیخي مې په کار نه دي دا ګورئ وته اوس زه راځم فار ایگزامپل ما سره څه شی دی کیبورډ په باره کې انفارمیشن دي څه شی په باره کې کیبورډ صحیح ده زوی میرا دا کیبورډ څه دی دا ټایټل زما کوم ځای سیټ ته په کار دی تم زما رایټ سایډ ته په کار دی نو په دې الائنمنٹ رایټ باندې چیک مټ ته دی پکار دی مټ ته چیک لیفت ته دی پکار دی لیفت ته چیک صحیح ده الائنمنٹ لیفت رایټ مټ دلته ګورئ کنټرول ایل رایټ سوری لیفت کنټرول ای سینٹر کنټرول آر رایټ صحیح ده بل جسٹیفائی جسٹیفائی څه کار کوي ګورئ دا سیټ موږ سره څه شی دی بالکل سټریټ دی او دا یو سیټ نه دی نو زه به راشم دا ټیکس به سلیکټ کړم او زه ته هم داسې کماله دوه ابل هم سیډ هم سیده که جسټیفای کړه نو داسې جسټیفای که داسې نه جسټیفای کول غواړي داسې که داسې نه کول غواړي داسې که خیال هم نه وته داسې که زه ته هم نه نارملي که داسې جسټیفای ګورئ دا ستاسو مثال دا دلته نه دی په کار نو څه به وکړي کنټرول ای سینټر کنټرول آر سوری کیبورډ براول منډو آر او ایس کے آن سکرین کیبورډ او را بشم سب لیکم لیکم بنا سوری دلتا برا شم دا لیکل و سلیکٹ وی کنٹرول آر رائٹ کنٹرول ای سینٹر کنٹرول ایل لیفٹ اے آر ای ایل جسٹیفائی دا پارا سی دی کنٹرول اے گور دا ما جسٹیفائی نچی کا خواہ کو واپس ہے مثال زوتے ہم کنٹرول جے شارٹ کٹ کی دے جسٹیفائی بھی لوگ اے صحیح دا دا مانگ سر سی شیو بولیٹس نمبرنگ ملٹی لیول لسٹ یا ملٹی لیول ملٹی لیول اور الائنمنٹ اور جسٹیفائی آئی ہوپ تاسو بتی سے گیٹ کڑی ہوئی سو سی یو ان دی نیکسٹ لیکچر اللہ حافظ